بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه مایټاسس دی چې مایټاسس څه ته ویلی شي. نو تاسو ته به موږ وایو مایټاسس یو داسې پروسس دی چې یو سیل دا یو سیل دی، په دې کې 46 کروموسوم دي زموږ هیومن بینګ کې، چې کله دا ډیوایډ شي 2 ډاټر سیل ته 2 ډاټر سیل، او په دې کې نمبر آف کروموسوم چې کوم دی هغه سیم وي. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي مایټاسس. مایټاسس یو داسې پروسس دی، دا پیرنټ سیل دی، دا پیرنټ سیل دی، پیرنټ سیل چې کله دا ډیوایډ شي 2 ډاټر سیل ته او د نمبر آف کروموسوم پای کې سیم وي. سو تاسو ته به موږ څه وایو چې وایي د پروسس in which cell divide into daughter cell with the same number of chromosome is well present in the parent cell is called mitosis. رټې ته ضرورت نشته. اوس ګورئ، مایټاسس یو داسې پروسس دی چې یو سیل، دا یو سیل دی چې کله وایي دا ډیوایډ شي، دا یو پیرنټ سیل دی چې کله دا ډیوایډ شي 2 ډاټر سیل ته 2 ډاټر سیل ته او د نمبر اف کروموسوم پای کې سیم وي. برم 46 شو، دلته هم 46 ته، چې د پیرنټ او په ډاټر سیل کې نمبر اف کروموسوم سیم وي. دې ته ویلی شي مایټاسس. تاسو پیژنئ چې مایټاسس څه ته ویلی شي؟ وایي مایټاسس یو داسې پروسس دی چې یو سیل، دا یو سیل کله دا ډیوایډ شي 2 ډاټر سیل ته او د نمبر اف کروموسوم چې کوم دی په ډاټر سیل کې او پیرنټ سیل کې سیم وي. دا یو پیرنټ سیل دی او دا 2 ډاټر سیل دی. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي مایټاسس. اوس تاسو ته موږ ووایو چې د مایټاسس چې کوم دی هغه 2 سټیجز دي. یو سټیج چې کوم دی هغه ته ویلی شي کیریوکاینیسس، چې کله نیوکلیس چې کوم دی هغه ډیوایډ شي. نیوکلیس چې کله ډیوایډ دی کیریوکاین، او چې کله سایټوپلازم ډیوایډ شي ډیویژن وشي دی سایټوکاینیسس. نو موږ به اوس وایو کیریوکاینیسس، او په کیریوکاینیسس کې به موږ اوس وایو چې کیرو مطلب دی نیوکلیس and kinesis mean the division of nucleus. چې کله د نیوکلیس چې کوم دی هغې ډیویژن وشي د نیوکلیس، دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي کیریوکاینیسس. کیریوکاینیسس چې کوم دی د هغې 4 سټیج دي: پروپیز، میټاپیز، انافیز او ټیلوپیز. صحیح ده؟ دا به موږ څنګه یادو؟ PMAT مطلب دا دی چې فادر، مدر اینڈ ټیچر. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي پروپیز، میټاپیز، اناپیز اینڈ ټیلوپیز. که ستاسو نه په ایگزام کې هیر شي نو فادر، مدر، فادر مطلب پروفیز، مدر مطلب میټاپیز او اینڈ مطلب اناپیز او ټی مطلب ټیلوپیز. اوس په مونږ یو پروپیز وایو، چې پروپیز چې کوم دی څه ته ویلی شي؟ پروپیز به مونږ تاسو ته ووایو چې دا یو لارج څه دی، یو لارج چې کوم دی یو لارج فیز دی. که تاسو دا زده کړو نو تاسو به ټول مایټاسس باندې پوهیږئ. و اٹ از د لانګیسټ فیز اف مایټاسس ان وچ د کروموسوم بیکم ویزیبل. په دې کې به مونږ د کروموسوم چې کوم دی او ویزیبل په نظر راځي. دا تاسو ته په نظر راځي په پروپیز کې دا مختلف قسم کروموسوم دی، تاسو ته په نظر راځي. صحیح ده؟ دا کروموسوم دې ته څه ویلی؟ دا په پروپیز کې وایي مونږ د کروموسوم چې کوم دی هغه په نظر راځي. بیا وایي چې دغه کروموسوم چې کوم مونږ ته په نظر راځي ته ویلی کروماتین. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته کروماتین. دا مختلف قسم دا کروموسوم چې کوم دی مونږ ته په نظر راځي دا یو کروماتین دی. صحیح ده؟ کروماتین دی په نظر، کروماتین نیټورک دی چې مونږ ته په نظر راځي. دغه شانتي بیا تاسو ته چې ایچ کروموسوم ډیوایډ ان 2 پارټ کې، چې دغه کروموسوم ډیوایډ شي دی په 2 پارټ کې، هغې ته ویلی شي کروماټیډز. هغې ته څه کروماټیډز. لکه دا تاسو ته په نظر راځي دا یو مونږ کروموسوم واخیستو، یو دا کروموسومز دی، یو دا کروموسوم دی. داسې دا کروماتین، لکه دا یو کروموسوم دا دی، یو دا دی. دې ته څه ویلی شي؟ کروماتین. په ډایګرام کې په نظر راځي داسې دا یو دا کروموسوم دی، یو دا دی، دا کروماټیډز دي. دا څه دي؟ کروماټیډز. بیا په بل پوینټ کې دا وایي چې دغه
each chromatid attached شوي دي د څه سره د سنټومیر سره. دا کروموسوم چې کوم دی و دا اټیچ شوي د سنټومیر سره. دا تاسو په نظر راځي په ډایګرام دا څه دي تاسو ته په نظر دا سنټرومیر دا تاسو په نظر راځي دا څه دي سنټرومیر چې دغه ټو کروماتیډز دي کوم دی اټیچ شوي دي په منځ کې دي ته د سنټرومیر یا ډایګرام به مونږ وکاږو. دا سنټر پوینټ چې کوم دی څه دا اټیچ شوي دي دا کروماتیډ چې کله اټیچ شوي دی د څه ویل د سنټومیر دی سنټر دی ته څه ویلی شي سنټرومیر. بیا تاسو ته وایي چې اوس تاسو ته وایي سنټریول. تاسو ته مونږ چې سنټریول څه ته ویلی شي تاسو ته په نظر راځي دا چې کوم داسې دا سنټریولز دي دا څه دي دا سنټریول دي یا دلته مونږ ډایګرام کاږلی په خپل دا څه دي دا تاسو سره سنټریولز دي دې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي سنټریول. وایي سنټریول ډیوایډ ان ټو ډاټر کروموسوم ته ان موو ټورډ اپوزټ فول. چې سنټریول ډیوایډ شوي دي په ټو ډاټر کې لکه تاسو ته دا ووایي چې یو سنټریول دا دی او یو دا دی دا څو دي ټو ډاټر سنټریول دا ډیوایډ شوي دي په ټو کې نو دا اپوزټ فول ته تللی یو دا دی او یو دا دی صحیح ده. دا څه دي دا سنټریولز دي دا څه دي سنټریولز دي. اوس تاسو ته بیا وایي چې د نیوکلیر ممبرین ډسافیر ایٹ د اینڈ اف پروپیز ان د سپنډل فایبر بیکم ویزیبل. پروپیز کې به څه چل کېږي چې دا نیوکلیس دا به دې ختمیږي او نیوکلیولس دا به دې ختمیږي د دې نه صحیح ده. په پروپیز کې به څه چل کېږي نیوکلیس او نیوکلیولس چې کوم دی دا ډسافیر ختمیږي به صحیح ده دا به دې نه څه کېږي ختمیږي به لکه دا تاسو ته په نظر راځي دغه نیوکلیس چې کوم دی یا نیوکلیر ممبرین به ختمیږي په پروفیس کې په اینډ کې او سنټریول چې کوم دی دا سنټریول دا تاسو ته په نظر راځي دا سنټریول دا به تاسو ته په نظر راځي وایي صحیح ده. اوس تاسو ته بیا څه وایي ایچ سنټریول فرام 3 سیټ اف سپنډل فایبر. د دغې سنټریول چې کوم دی تاسو ته وایي د دې 3 سیټ دي 3 سیټس اف سپنډل فایبر دي صحیح شو. دې سنټریول دی صحیح شو. نو دې که اوس مونږ وایو چې د دې اونلی څه دی اونلی چې کوم دی کاینټیکورز مایکروټیوبیولز دي. کاینټیکورز څه ته دا دی دا کروموسومز دي صحیح ده. د کروموسوم کې دې ځای کې یو پروټین اټیچ هغې ته څه ویلی شي کاینټوکور. دا یو کروموسوم مونږ راواغوست د دې ډایګرام غټ کو دا څه دی کاینټوکور پروټینز دي صحیح ده. و دا پروټین چې کوم دا اټیچ شوي دي سنټومیر سره او سپنډل فایبر سره دا څه دی دا سنټرومیر دی دا سنټرومیر دی څه شو مونږ تاسو ته وي چې دا سنټرومیر سره اټیچ شوي دا کاینټوکور پروټین دلته په نظر راځي. بیا وایي چې پولر مایکروټیوبیول څه ته وایي مونږ تاسو ته وایي چې پولر مایکروټیوبیول چې کوم دی ته اوس وایي چې دا ون پول کم کنټریکټ ادر پول چې کوم دی هغه څه کوي اپوزټ. نو پولر مایکروټیوبیول کوم یو دي اوس تاسو په نظر راځي پولر مایکروټیوبیول چې کوم دي چوټې چوټې داګې نو غټ دا یو پولر مایکروټیوبیول دی تاسو ته په نظر راسي دي دا پولر مایکروټیوبیول دی پولر مایکروټیوبیول دی ته څه ویلی شي پولر مایکروټیوبیول پولر مایکروټیوبیول صحیح ده. بل چې کوم دی هغه ایسټر دی صحیح شو. دیز آر شیپ سټرکچر دی ان ایپس اینڈ امپلانٹ. ایسټر کوم دی ایسټر به تاسو ته په نظر راځي چوټې چوټې داګې چې کوم دی تاسو ته دا چوټې یو دا شو دا واړه چې کوم دی تاسو ته په نظر راځي داسې دا ایسټر دی دې ته څه ویلی شي ایسټر داسې دی ایسټر دی. نو مونږ تاسو ته ووایو چې سنټریول چې کوم دی د هغې 3 دي اونلی چې کوم دی هغه کاینټوکور دی دا کاینټوکور دی چې سنټرومیر سره اټیچ دي. بل بنګ ووایي پولر مایکروټیوبیول پولر مطلب دا لانګ تھریډ دا اوږدې اوږدې داګې چې کوم دی راوتې دي دا څه دي دا چې کوم دی دا پولر او ایسټر چې کوم دی چوټې چوټې داګې لکه ډایګرام تاسو وکړو دا سنټریول دی یعنې چې وړې وړې داګې راوتې دلته دا وړې وړې دې ته څه ویلی شي دې ویلی شي ایسټر. دا څه دی پروفیس کې مونږ ووایو چې دا نیوکلیر ممبرین چې کوم دی دا به ډساپیر کېږي نیوکلیولس چې کوم دا به تیم ختمیږي. اوس بل پیز چې کوم دی هغه میټاپیز دی
چې میټافیز څه ته ویلی شي. تاسو ته پته ده چې میټافیز چې کوم دی څه ډیورینګ د میټافیز د کروموسوم ارینج دمسل د ایکویټیریل پلیټ کې. کروموسوم تاسو ګور دا اوس سنټریول منګه وي دا سپینډل فایبر دی دا کروموسوم ښکلي اټیچ یو بل سره یو پلیټ شانتي جوړ کړو. تاسو په ډایګرام یو فلیټ جوړ کړو دي څه میټا مطلب ایکویټوریل پلیټ جوړ کړو. لاول داسې وي تاسو په نظر ډایګرام کې کروموسوم چې کوم داسې یو په دې کې اوس تاسو ګور دا نیوکلیولس تیم ختم شو او نیوکلیر میمبرین تیم ختم شو. اوس تاسو په نظر راځي په دې کې تاسو اوس نیوکلیر ښکاري نشته پکې نیوکلیولس پکې نشته او ایکویټوریل پلیټ جوړ کړو دا سنټریولز دي د یو داګه دلته راغله کاینوټوکور سره اټیچ شوي ده دا بله داګه راغله کاینوټوکور سره اټیچ شوي ده. صحیح شو دا میټا فیز جوړ شو او کاینوټوکور مایکروټابیول اټیچ د کروموسوم. اوس تاسو وایي کاینوټوکور پروټین چې کوم دی هغه اټیچ شوي د کروموسوم سره په نظر راځي داسې دا کاینوټوکور دی. او دا بله داګه چې راغله دا کم یو دا موږ تاسو ته ویلي وو چې دا سپینډل فایبر ده سوري دا موږ دلته تاسو ته وویل چې دا څه ده دا چې کوم دا پولر مایکروټیوبول دی څه پولر ده. اوس دا چې کوم دا پروټین د کاینوټوکور سره اټیچ شوي دا او دا بل تاسو ته په نظر راځي دا چې کوم دا څه د پولر مایکروټیوبولز دی. دې کې څه میټافیز کې یو ایکویټوریل پلیټ جوړ کړي د څه د ویلی شي میټافیز او کروموسوم به اټیچ شي د څه سره کاینوټوکور پروټین چې کوم دی هغه اټیچ شي د کروموسوم دي ته څه ورته وایي میټافیز. اوس بل چې کوم دی هغه انافیز دی. اوس دا کروموسوم چې کوم دی دا کروموسوم دا تاسو ته په نظر دا چې کوم دی دا څه شي د یو بل نه به جدا شي نو دا څه د انافیز دی. ودې لو کروموسوم چې کوم دی دا د یو بل نه دلته اټیچ دا کروموسوم ته په نظر راځي دا د یو بل نه اټیچ مطلب سپلیټینګ د دی وشي په انافیز کې نو دا څه کروموسوم دلته رالو او څه کروموسوم دیز ته رالو. اوس ګوره څه انافیز کروماتین سیپریټ ایچ ادر د یو بل نه څه شي جدا شي. دیز کروماتین ار ناو کروموسوم spindle fire appear to which the chromosome attach. spindle fire چې کوم دی هغه څه شي appear شي یا تاسو ته دا وایي چې fiber attached with the chromosome become shorter شي in pull chromosome to opposite fold. دا دیزی تر هغه opposite fold ته دا دی څه شو د ډیویژن اف سایټومر انافیز دی څه د انافیز دی. انافیز کې څه دا کروموسوم تاسو ته موږ دلته وی میټافیز کې ایکویټوریل پلیټ جوړ کوو دا کروموسوم چې کوم دی سپلیټینګ د دی وشي د دې څه وشي سپلیټینګ وشو په انافیز کې څه کروموسوم دلته رالو څه دلته رالو څه د انافیز ویلی شي. اوس ټیلوفیز کې به څه ته ویلی شي ټیلوفیز دا چې کوم دی لاست فیز دی په دې کې به څه چل وشي کروموسوم ریچ اپوزیټ پول ته ولاړ شي. صحیح شو. او ټیلوفیز چې کوم دی دا د پروپیز اپوزیټ دی. موږ پروپیز کې ویلو چې نیوکلیولس او نیوکلیر میمبرین چې کوم دی د هغې نه څه شي لر شي. دلته کې چې کوم دی نیوکلیر میمبرین به هم راشي دلته او نیوکلیولس به هم څه شي راشي او د دې به ډیویژن وشي. مونږ ووایو چې مایټوسس یو سیل چې کوم ډیوایډ شي څه ته 2 ډاټر سیل ته. ټیلوفیز څه ته ویلی شي ټیلوفیز کې چې کوم دی مونږ ووایو چې نیوکلیر میمبرین به هم راشي سپینډل فایبر به بریک شي یا به ډیسافیز سپینډل فایبر دانې دا به څه شي ختم شي. مایټوسس به څه شي کمپلیټ شي. دې پروسس ته څه ویلی شي د پروسس اف سایټوکینیسس از کمپلیټ یا انټیلوفیز. صحیح شو. نو دې څه د ټیلوفیز ویلی شي. نو مونږ 4 پیزز وی. فرست پیز کې مونږ ووایو پروفیز کې مونږ ووایو چې سنټریول چې کوم دی دا به څه سنټریول چې کوم دی د هغې 3 سپینډل فایبر دی شارټ سپینډل فایبر چې کوم دی هغې ته ویلی شي څه ته ویلی شي ته ایسټر ویلی شي. بیا چې کوم دی کاینوټوکور مایکروټیوبولز دی دا ایسټر دی. صحیح شو. دغه شانتې مونږ بیا ووایو چې میټافیز کې ایکویټوریل پلیټ جوړ کړي. دغه شانتې مونږ انافیز کوي. انافیز کې چې کوم دی د یو بل نه څه شي بریک شي جدا شي. دغه شان ټیلوفیز کې مونږ ووایو چې نیوکلیولس چې کوم دی واپس راشي ځکه چې په انافیز کې مونږ چې نیوکلیولس ته غایب شي. نو نن ټاپک زمونږ دا و. انشاءالله څه قسم کوېسچن کمنټ کې کولی شئ. نو تھینک یو فار واچینګ. جزاک الله. والسلام.